نن سبا د پاکستان د لاهور ښار هوا داسې چټله شوې چې ځینو خلکو ته پکې سا اخیستل هم سخت شوي دي. هره ورځ د دې هوا له امله د سا په ناروغۍ اخته نږدې او 10,000 کسان روغتونونو ته ځي. تیرې اوو ورځې سخت ناجوړه وم. ستونی مې خاورو او ګردونو سخت خراب کړی دی. په انفلوئنزا اخته یم. ټوخی مې نه درېږي. ډاکټران وایي دا حالت په 2019 کال کې د کووېډ یا کورونا ویروس تر خپرېدو ډېر بېړنی دی. حالت تر کووېډ 19 ډېر بېړنی دی ځکه ټول ناروغان د ستوني او سینې له ناروغۍ ځورېږي. دا ناروغي زیاتېږي او له دې امله نورو ډېرو خلکو ته هم خپرېږي. دولت باید د مخنیوي داسې اقدامات وکړي چې خاورې او ګردونه ورسره کم شي. خو دولت وریزو ته په تمه دی چې د مصنوعي باران په مرسته د حالت بدل کړي. موږ د مصنوعي باران هڅه کوو خو له بده مرغه وریز نشته یا نشکاري شي. څنګه چې وریز راشي هڅه به وکړو چې ماتې کړو او مصنوعي باران وورو. دا به له ښار سره د خاورو او دوړو په مخنیوي کې مرسته وکړي. لاهور چې تر 10 میلیونو د ډیرو انسانانو ښار دی، تېره اوونۍ د نړۍ د چټلو ښارونو په لیست کې اعلان شو. دولت د جمعې په ورځ د ښوونځیو رخصتي یوه اوونۍ نوره وغځوله او دولتي مامورینو ته یې وویل چې له کوره کار وکړئ. همدارنګه رستورانتونو ته امر شوی دی چې د مازدیګره تر 4 بجو دې پرانیستې وي. په ملتان سیمه کې حتی د ودانیو کارونه د لنډ وخت لپاره ځنډول شوي دي.